پر سیکنډ سکویر. نو څومره اکسلریشن شو تاسو ته 10 میټر پر سیکنډ سکویر. چې کله څنګه ځي روکي وي که تیزی وي خو د رول بیس کوي په انصاف باندې. هو که ته زما طرف ته راځي بیا هم زما انصاف دا دی زه به ستا سپیډ په هر سیکنډ کې 10 سیوا کوم. دیس از د رول اف ارث ګریویټي. سمپل لاجیک شو. څوک چې د خلاف ځي دی به له سپیډ 10 کموي او چې کله د طرف ته راځي 10 به له سیوا کوي. دا خبره کلیر؟ هو البته دا خبره اکچولی 10 نه ده دا 9.8 ده. څه ده 0.8 ده. خو دا راته ووایي 9.8 زه چې دا 8 لرې کوم د 5 نه څه دی سیوا دی نو راونډ یې کوي د 9.8 په ځای به څه وایو 10. نو اکثر په ایم سی کیوز کې زه به تاسو خیر کلیر کټولی کوم د دواړو خبرې خو اکچوال ویلیو په اصل کې څه ده میټر پر سیکنډ سکویر. موږ به ځان ته آسان کو څه واخلو 10 میټر پر سیکنډ سکویر. رول واورئ if a body move downward پکتا then earth gravity ورته څه وایي وایي زه به ستا سپیډ سیوا کوم څومره 9.8 میټر پر سیکنډ یا 10 میټر پر سیکنډ او دغه اکسلریشن به صحیح یونیفارم دغه چینج به زه یو شان نه ولم. هغه ویلیو څه شوه 9.8 یا 10 میټر پر سیکنډ سکویر اینڈ وایس ورسا. څه مطلب وایي که ته زما خلاف ځي ګورې تا به ورسه سپیډ ورکړی خو زه به دې خپلې څه کټ کوم وس نو څه چل به ورسره کوم دا ماینس 9.8 زه ولیکم نیګیټیو اکسلریشن دا ټایم په لحاظ سره به سپیډ کمیږي او څومره به کمی یا 10 میټر پر سیکنډ سکویر. یو خبره نوٹ کړئ یو خبره ښه کلیر کټ واورئ. نو زه دا خبره کولی شم چې کله فری فال موشن یې صرف ګریویټي بل فورس نه یو خو اکویشن اف موشن به زه اوس داسې لیکم که نو څوک تپوس وکړي دغه اکویشن دې ټاپک ته اپلیکیبل دی او ولې لینیر موشن یا په یو ټایم یا ډاونورډ یا اپورډ لینیر موشن به په یو او څومره اکسلریشن پکې دی یونیفارم څومره دی 10. نو څه چل وکړئ دغه اکویشن یې واپس راواړوئ خو یو چینج پکې وکړئ دو چینجز وکړئ د ا په ځای څه ولګوئ جی. ها دی جی ته څه نوم وایي ناٹ ګریویټي خو فورس ته وایي ګورئ اکثر زه چا ته تپوس وکړم په پریکټیکلز کې زه موټی سمال جی سر ګریویټي ناٹ ګریویټي acceleration due to gravity mean force the unit is newton because چې د small g m د دې په سنوم وای acceleration due to gravity اس په سره ریپلیس شي په h نو equation راته وای first equation of motion بس شي vi plus gt او که starting from rest نو vi به 0 شي په ګریویټیشنل فیلډ کې چې د رست نه روانېږي انیشل ویلاسټي از ایکوال ټو 0 نو چې دا 0 شو نو وی اف از ایکوال ټو څه فارمولا پاتې شي لکه جی ټي او شارټکټ وی از او د جی ویلیو څه واخلئ 10 نو شارټکټ په څه یاد ساتئ په دې فیلډ کې وی از ایکوال ټو 10 ټي څنګه چلتیو وی از ایکوال ټو 10 ټي او یا به څه یاد ساتئ 8 ټي او د ټایم به څه فارموله شي v divided by 10 یا v divided by 9.8. د دې نه مخکې چې زه ام سی کیوز ته وړم د دې خبرې یو دا خبره یاد ساتئ سر د جی دا ویلیو چې ده که نه د جی ویلیو ده دا ته چې 9.8 یا 10 اخلي دا ځمکه چې ځان ته یو باډي په دومره سپیډ سره سیوا کوي یا کموي په بره نو دا د وړوکي باډي دپاره که د غټ باډي دپاره نو انسر انډیپینډنټ اف دیئر ماسز دا ټکی سره لیکم ښه د جی دا ویلیو چې ده که نه دا څه ده زموږ سره انډیپینډنټ ډیپینډ نه کوي په څه باندې ماس اف د باډي سر څه مطلب که زه په دې ګریویټیشنل فیلډ کې پرېږدم 1 کیلوګرام باډي که زه پرېږدم 10 کیلوګرام باډي که زه پرېږدم 100 کیلوګرام باډي او که زه پرېږدم 1000 کیلوګرام باډي د رول ور ټولو د پاره
سیمی قانون دی هلته کنه د قانون به د وړکي د پاره د غټ د پاره د مالدار د پاره د غریب د پاره یوي او یو رول له سرول له 10 به ول سپیډ سیوا کوي پخکتا او 10 به ورلا کمای سر دا ولې په باډي په ماس باندې ډیپند نه کوي انسر مسله د باډي نه ده مسله څوک چې راکاږي داغه ده سر څه مسله ده که دا زما سره د ارت ماس دی اندازه ر دین ولګوي 6 multiplied by 10 power 24 کیلوګرام 6 او 24 زیروګان ولګوي او کیلوګرام نو د په مقابله کې 1 کیلوګرام د په مقابله کې 10 کیلوګرام د په مقابله کې 1000 کیلوګرام د په مقابله کې 1 लाख کیلوګرام 1 लाख ته ورلاړم دا دومره غټ خبره ته کې دا د حیثیت نشته د بیل ګیټس په مقابله کې بیل ګیټس مالدارتوب ایکسپلین کوم د هغه په مقابله کې زما مالدارتوب د منګوري د یو غټ خان مالدارتوب د پاکستان یو مالدار ترین سړی د بیل ګیټس په مقابله کې زموږ حیثیت یو دی موږ غریبانان دي زما د